طالب زستا سو خدمت کے حاضر شویم زد ٹور ناول دا عوامی نیشنل پارٹی ورکوم دا باچا خان بابا دا سوچ و دا فکر سر تڑوے ہر مشر رمبارے کی ورکوم ہر کشر او ہر ذلیل رمبارے کی ورکوم او ستاسو پر ذریعہ در ازار خپل و غیرتی مین دو خوین دل مبارکی ورکوم چی پرو میں سر جنڈا گٹلے گا باتا مشران و مرگو اللہ تعالی پمونگ دیر لوگ کرمو کر پروردگار پمونگا دیر لوگ پردوا چولا رب العزت مونگا کامیابی راکڑا زما مخواس ټول مرګرو ته دای چې دا کومه کامیابی خدای را کړې ده چې اول د خپل رب ډیر شکر ادا کو او بیا د ډېرې خاکسارې او د ډېرې عجزې مظاهره وکړو ځکه چې لوی او خدای سره خوښ دی او چې چا لوی کړې ده او چا تکبر کړې ده په انسانانو کې نو دارا حل میں اس کا سوڑوان گئے نو لہذا نو تقبر کو نو لویی کو دخبر پر وردگار شکر بادا کو در ازر اولس د خدمت دا پارا پمونگ اعتماد کردے او انشاءاللہ انشاءاللہ خپ اخلاص و خپ نرم ازر دخل کو خدمت کو بکے انشاءاللہ بپدے موقع دا عامون سم شکریہ ادا کر ما تپت دا شخواری تا سکڑے دا جرگے تا سکڑے دی ستڑے تا سکڑے دا ٹولو خو عام اولس جدا چاہ نیخ پنے گا دا پاٹے سر تعلق نمو اگی ہم زمان برستو مرگا دیا کرے گا نزد آگے عام اولس دا غیرتی اولس چھے اگے اولس خدمت اخلاص اور پختو خوک اکڑا اگے غیرتی اولس چھے پختو خوک اکڑا اور دولت لے لتا ورکر زا آگا اولس تم سلام پیش کو زندہ باد دین بس با انشاءاللہ مونگ در آروان مرحلو دا پارا تیاری شروع کو کہے سنگا چی ماں گو رس صلاح کڑے وا دا سو روزے چکم دے مبارکے دی خوش آلے دی الحمدللہ اور دا دین بس با انشاءاللہ حکامین اور چخپل حلف پورت کی ندیبا پر خدمت تلاس واچی اور مونگ میں نظر ہمیں آدھے تکی دا پختنوں دا یوالی دا پار اخبر جرگی اخبر کوششی دا شروع کو انشاءاللہ دا دو خبرو میں لکھواس دا تکوم یو خدا چھے میرا بانی دا ہوکے اور ہوای دزی ہونے کے رونے زکا چھے مونگ دا باچا خان بابا پیرو کاری دا عدم تشدد دا سے یو حرکت بم نکو چی خودے مکا بل چاہتا ہے بل بچی تا دے نقصان ہو رہا او بل پر اقبل تحصیل لازم مانے لگ رہا مکے لگا چی زمان بخیال خمس تڑے کڑے وے او زمان بخیر تاسو تی بدل لے زکے چنا شر روزے تاسو خستڑے کڑے اس کا گورا دی تاسو خوب مگیا خیستڑے کے